بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زو شوکت حیات اورب بابا د تاثیر خود خیر مسلم لیگ نون صدر به حیثیت نائب صدر تاسو ته مخاطب زما ټول عام تا عام عوام ته زما دا درخواست ده چې په 14 مئی باندې سابق وزیر اعظم میا محمد نواز شریف و سره د خپلې صاحبزادی مریم نواز صاحبه سواړه ګروند ته را روان دي ځلې بونیر ته تقریبا د یو وزیر اعظم سابقه وزیر اعظم دا په د شلو کالونه تقریبا زیات شو چې دا پاولنی ځاله میا محمد نواز شریف را روان دي نو زه تاسو ته په حیثیت د یو ورکر د مسلم لیگ ټولو ته دا خواست کوم چې تاسو د په حیثیت د میلما د استقبال وکړي او ډیر قدر وکړي چې د دلته نه یو میلما ښه په خوشحاله انداز کې لاړ شي نو زما د طرف نه ټول خودخیل او زله بونیره ټول عوامو ته دا خواست دی چې خاص کر زله بونیر په میلمستیا په میلما دغه کې یو مشهور یو مقام لري نو زما تاسو ته دا خواست دی چې تاسو د هغه په برپور انداز کې استقبال وکړي او دا جلسه او راشي او کامیاب کړي چې زمونږه هغه د میلمستیا هغه دستور کامیاب او برقرار پاتې شي تاریخ مئی روی 14 مئی څلور بجې د سواړه ګراوند کې به میا نواز شریف قوم ته خطاب کوي زما دا پیغام منظور کوي والسلام.